بسم الله الرحمن الرحیم. که چیرته زه یو جمله ولرم مثلا کوم یو پاراګراف لیکلی چې انسټیټیوټ آف انفارمیشن ټیکنالوژي موږ تاسو ورډپیډ کې ویلي وو چې کله زه یو خط لیکم جمله شروع کوم که چیرته زه انټر وهم پاراګراف جدا کیږي یعنی دې ته بیا یو پاراګراف وایي لاندې چې بل لاین لیکم او د بل پاراګراف وایي او که چیرته انټر ونه وهم او همداسې مسلسل یې لیکم نو هر څومره چې ولیکل چې دې ته یو پاراګراف وایي یعنی دا له دې ځای نه تر دې ځای پورې د دې اول سر نه تر دې ځای پورې یو پاراګراف ده که چیرته زه انټر وهم بیا خط ولیکم دا به بل پاراګراف شي اوس خط ولیکم دا بل پاراګراف شو څو پاراګراف اوس لرو درې پاراګراف لرو پاراګراف کې بیا ضرور نه ده چې موږ پاراګراف ټول سلیکټ کړو کلم تغیرات پکې راوستل اوس مثلا زه دې کې تغیرات راولم صرف کلیک پکې کوم اوس کا الاینمنت چینج کوم الاینمنت به چینجېږي کور سره مثلا بولیټس ورکوم بولیټس ورکول کېږي دا ټول پاراګراف ده هر تغیرات چې راولم صرف پاراګراف کې به کرسر وي تغیرات پکې راځي نو دلته موږ تاسو انډنټ لرو دته انډنټ وایي ګوره انکریز انډنټ او ډیکریز انډنټ کوم پاراګراف غواړي چې لږ مخته شروع شي نظر نور پاراګراف وته مثلا زه دا پاراګراف نظر دو پاراګراف وته لږ مخکې شروع کوم نو بیا به انډنټ انکریز زګور لیفټ نه لږ مخکې شروع شو لږ نور زیات کما نور به زیات شي که چیرته بیرته کموم بیرته به کمیږي له دې ځای نه ورته لاین سپیسینګ زیاتولی شو که غواړو چې دغه پاراګراف د لاینو سپیسینګ زیات شي زیاتولی هم شو او که غواړو چې کم یې کړو کمولی هم شو لاین سپیسینګ آپشن بیا دلته هم لرو چې کله دا کلیک کړو نو ګوره دلته به لاین سپیسینګ راشي چې څومره یې غواړي اوس پکې ګوره سنګل 1.15 ډبل اتلیست اګزیکټلی ملټیپلای یې 3 ده اګزیکټلی یې تقریبا 12 ده نو له دې ځای نه راسن هم کولی شي چې چینج یې کړي چې څومره فاصله غواړي او له دې ځای نه هم ګوره 3 2.5 2 1.5 او له دې ځای نه هم کولی شي چې زیات او کم یې کړي بل په دې ځای کې اډ سپیس بیفور پاراګراف دا مخکې پاراګراف نه غواړي که فاصله یو څه زیاته شي مخکې نه او وروسته نه نو فاصله زیاتولی کمولی شي هغه په هغه شرط چې دلته انټر نور پاراګرافونه نه وي مثلا دلته کرسر ږدم او دا شی کلیک کوم یا دا کلیک کوم چې ګوره د دې ترمنځ فاصله ختم شي ریموو یا د دې بل ترمنځ فاصله ختم شي له بهرني سره اوس مثلا دې کې کرسر ږدم او ورته وایم چې ریموو چې هغه نه فاصله ختم شي د نورو پاراګرافو سره که چېرې فاصله ختموله نو بیا به دا دوه کلیک کوئ بل ډایرکشن ده دې دوه ته ډایرکشن وایي چې ګوره رایټ ټو لیفټ ډایرکشن او لیفټ ټو رایټ ډایرکشن کله چې موږ تاسې پاراګراف کې خط لیکو مثلا زه خط دلته لیکم له لیفټ نه شروع کېږي رایټ خواته ځي له لیفټ نه رایټ خواته ځي خو که چېرې موږ نورې ژبو کې خط ولیکو مثلا که زه غواړم چې په فارسي یا پښتو کې خط ولیکم نو پښتو باید رایټ نه شروع شي لیفټ خواته لاړ شي نو موږ دلته ګوره الاینمنټ هم درلودله مثلا که زه الاینمنټ رایټ کلیک کوم دلته به راشي اوس زه لینګویج چینج کوم مثلا فارسي یا پښتو باندې اوس زه دلته خط ولیکم هم کېږي چې یعنې زه الاینمنټ چینج کوم خو ډایرکشن او الاینمنټ تفاوت لري یعنی که زه صرف الاینمنټ باندې چینج کوم اوس دا دلته راغی اوس د دې سره غواړم چې انګلیسي هم ولیکم لینګویج مې به بیرته چینج کوم مثلا انګلیسي ورسره لیکم نو ګوره بیا زه انګلیسي دلته لیکم خو چې کله حروف شي چېرته ځي هغه سرته ځي ځکه چې کله موږ دوو ژبو کې خط لیکو نو که موږ الاینمنټ چینج کړی وي بیا داسې مشکل سره مخ کېږو خو کوم ډایرکشن چینج کړی وي اوس زه ګوره ډایرکشن چینج کوم او اوس ورسره دا هم چینج کوم چې یعنې خط باید له رایټ نه لیفټ ته لاړ شي له رایټ نه لیفټ خواته لاړ شي اوس که یې زه لیکم اوس به مشکل نه یعنې اوس که زه انګلیسي کوم مثلا اوس دا ورسره لیکم مری انسټیټیوټ بیا یې بدلوم ژبه اوس نور ورسره لیکم مثلا پښتو یا دري باندې که هیڅ مشکل نه راځي چې کله موږ ډایرکشن چینج کړو بیا هغه مشکل نه کېږي نو کله چې موږ په مختلفو ژبو کې خط لیکل مکس خط مو لیکو بیا کوشش کوئ چې ډایرکشن چینج کوئ خصوص په پښتو دري کې چې کله دري او پښتو مکس لیکئ له انګلیسي سره نو بیا ډایرکشن رایټ کوئ دې دوه ته ډایرکشن وایي که بیرته ډایرکشن رایټ کومه بیرته به له دې خوا نه شروع شي هغه خواته به ځي دې ځای نه ډایرکشن چینج کېږي بل دا که غواړې چې ټیبل ورکړي اوس مثلا که زه دا جمله سلیکټ کړم له دې ځای نه کولی شم چې چوکاټ غوندې ورکړم مثلا چار طرف ته چوکاټ ورکړم یا رایټ خواته یا لیفټ خواته یا ټاپ ته یا بوټم ته له هر طرف نه کولی شم چې لاین ورکړم ګوره دا لاینونه دي مثلا زه آل بارډر یا آوټساید بارډر ورکړم تر څو چار طرف بارډر له دې ځای نه رنګ ورکولی شو چې څه رقم رنګ ورکوي هر رنګ چې کلیک هماغه رنګ ورکولی شو په دې کې بعضې نور آپشنونه دي چې کله موږ دا کلیک راځي چې دا بیا وروسته وایي اوس فعلا یې ساده چې تاسې پرې پوه شئ
بل سارت ده سارت مطلب ترتیب کول یا منظم کول موږ تاسو په فولډر کې هلته ګوره کړئ په دې سارت ویلې کنه نو کولای شو سارت هم وکړو مثلا ډایرکشن به بیرته چینج کړم په انګلیسي باندې به یو څو نومونه ولیکم مثلا ما لیکلی دا ولی احمد علي احمد ظفر ظفر غلام داسې یو لس ځله لرم چې څه نومان ما لیکلي زه غواړم چې دا ترتیب کوم څه رقم یې ترتیب کوم چې اول هغه نومونه راشي چې له ا نه شروع وي بیا بي نه بیا سی نه تر زیډ پورې یا له زیډ نه شروع شي تر ا پورې سارټ کوي نو بیا سلیکټ کړئ او له دې ځای نه سارټ کلیک کله چې سارټ کلیک کړئ دی درته وایي چې څه شی سارټ کوئ نو څه شی سارټ کوو پاراګرافس دا وینې ګوره یو جدا جدا پاراګراف ته چون انټر هم پکې ویلی ده نو له دې ځای نه پاراګراف کلیک کوو هیډینګز او فیلډز دا شیان بیا وروسته راځي فیلډ او پاراګراف کلیک پاراګراف کې څه شی لیکل شوي دي ټیکسټ لیکل شوی که چېرته نمبر وي باید نمبر کلیک کوو که چېرته تاریخ وي تاریخ خو که چېرته موږ دلته تاریخ انتخاب کړو د خپله تاریخ ته بدلېږي خپله نمبر ته خو که بدل نه شي بیا به یې موږ بدلوو اسینډینګ او ډیسینډینګ اسینډینګ مطلب چې له ا نه شروع شي تر ځای ته پورې ډیسینډینګ مثلا زه ورته اسینډینګ وایم او پې کوم کړه اول به ا والا راشي تر ځای ته پورې لیست به ټول منظم شي او که چېرته له دې ځای نه ډیسینډینګ ورته ووایو بیا بېرته سرچپه شي له ځای نه تر ا پورې دې ته سارټ وایي ترتیب کول چې دا بیا وروسته په ټیبل کې بیا راځي چې دا نور ډیټیلز به بیا هلته ورسره ووایو بل دا پکې شو هاید مارکس دا د څه لپاره ده که چېرته زه دا کلیک کړم نو ما ته په ورډ کې ټول علامات ښیي څه رقم علامې دغه علامه چې ده دا د پاراګراف علامه ده د دې مطلب دا چې له دې ځای نه پاراګراف بدل شوی یعنې له دې ځای نه ته دې ځای یو پاراګراف ده بیا ګوره له دې ځای نه ته دې ځای بل پاراګراف ګوره دا علامه دلته ده له دې ځای نه ته دې ځای بل پاراګراف دا بل پاراګراف ده دا بل ده را ورسره چې د علامه یې چون موږ له دې ځای نه انټر وهلی دا بل پاراګراف شوی ته م انټر وهلی نو که کله غواړې چې درته معلوم شي چې کوم ځای کې پاراګراف شته کوم ځای کې سپیس دا سپیس ګوره په دې نقطې سره ښیي که چېرې موږ ټاب وهلی یو مثلا زه دلته ټاب بټن وهم ټاب بیا په دغه ویکټور سره ښیي نو موږ ته که چېرته دا کلیک کړو ټول علامات راښیي چې کوم ځای کې پاراګراف ده کوم ځای کې سپیس ده کوم ځای کې ټاب ده دا علامات ټول راته ښیي که یې کلیک کړو بېرته ورکېږي بل د سټایلز دغه ته سټایلز ویل کېږي سټایلز کې ګوره موږ هیډینګ 2 او نارمل سټایل لرو هیډینګ 1 هیډینګ 2 هیډینګ 3 او نارمل سټایل دا سټایلونه په ورډ کې ډېر زیات مهم دي دا په دوو وجو ډېر زیات مهم دي یو وجه دا ده چې کله موږ تاسو یو راپور یو کتاب جوړوو نو موږ عناوینو ته باید هیډینګ ورکړو کوم عناوین چې موږ غواړو چې په فهرست کې راشي مثلا موږ یو کتاب جوړوو بیا د کتاب فهرست جوړوو چې دا کتاب چې ما جوړ کړی کوم موضوع په کومه صفحه کې ده کومه موضوع په کومه صفحه کې ده نو په هغه وخت کې موږ تاسې باید هیډینګز ولرو کومه موضوعات چې غواړو چې هغه کې راشي فهرست کې راشي موږ تاسې باید هیډینګز ورکړي وي او بل سټایل که چېرته مثلا موږ زه اوس یو کتاب جوړوم په هغه کې چې دا څه مضامین یا عنوانونه لرم دا غواړم چې ټول یو ډیزاین راشي نو که چېرته زه له دې ځای نه ډیزاین ورکوم مثلا زه هم چې لږ دې غټ وي مثلا دغه رنګ دی ولري که نه بولډ دی وي اوس دا مې داسې کو بل عنوان بیا زه سلیکټوم بیا له دې ځای نه سایز رنګ دا شیان ورکوم نو اوس ګوره د دې سایز څو ما ته اوس لا هم نه معلومیږي چې دا مې انتخاب کړی زه بیا مجبور یم دا کلیک کوم ګورم چې دې سایز څو شل نو بیا زه دا انتخاب کوم د دې ځای نه شل انتخاب کوم داسې که هر یوه ته زه له دې ځای نه جدا سټایل ورکوم هم وخت ډېر اخلي او هم سړی په تکلیف کېږي چې هره وار وګوري چې د هغه سایز څو د دې سایز څو نو په دې خاطر بیا موږ له هیډینګ نه استفاده کوو مثلا زه دا غواړم چې د دغه په اندازه شي فقط دا کلیک که په هماغه اندازه شي ګوره رنګ یې مو واخیستو سایز یې مو واخیستو سایز یې څو شو 14 رنګ یې دا شو که زه دا غواړم چې دا هم په هماغه اندازه شي دا هم هیډینګ ون کلیک کوم ګوره دا به هماغه اندازه شي وینې تیار جوړ شوی سټایل ده چې موږ په ډېر په اساني سره یو موضوع یا مضمون ته ورکولی شو چې هر یو کلیک یو باید نښانه پې وکړي فقط کلیک یې که یا سلیکټ کړه که چېرته تغییرات پکې راوستل نو بیا به زه تغییرات صرف په دې سټایل کې راولم په دو ټولو کې به خپله راځي اوس ګوره په دې کې تغییر راولی صرف رایټ کلیک ورباندې وکړم موډیفای کړم موډیفای مطلب تغییر راوستل څه تغییر راولی فعلا به یې زه رنګ ورته بدل کړم مثلا رنګ دې زه وایم دغه شی شي اوکې که ګوره کوم ځای کې چې مونږ اپلای کړی ده رنګ یې اتومات خپله بدلېږي دې ته به ضرورت نه وي چې زه هر یو جدا جدا بیا انتخاب کړم نو دا سټایلز چې دي په دوو وجو مهم دي یو که چېرته مونږ فهرست جوړوه او مونږ هیډینګ نه وي ورکړي نو بیا فهرست یې نشو جوړولی مونږ باید مهمو موضوعاتو ته چې کوم غواړو په فهرست کې راشي هیډینګز مو ورکړي وي او بل ښه والی دا ده چې خپله سټایل ده له دې ځای نه چې سټایل ورکړی وي چې کله زه تغییرات پکې راولم په سټایل کې چې تغییر راولم په دوه کې راسم بېرته تغییر راځي هره وار به ماته ضرورت نه وي چې زه جدا انتخاب کړم تغییرات پکې راولم که چېرته انتخاب کړم نارمل یې کړم نو بېرته به ساده شي مثلا دا نارمل کوم کلیک یې کړم نارمل
هر یو چې کلیک کوم نورمال کلیک کوم هغه به بیرته نورمال کیږي دې چې ته سټایلز وایي پوه شوې ته